बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाद तालिबान वेली पढ़ने सबक ने इजमालन गता तेरोमा चवनिया तेनी पूछी अज़्ज़ाइफ़ु अमीरुर रक्ब अरब वही अज़्ज़ाइफ़ु अमीरुर रक्ब कमजोर है द काफिले मुशरी कमजोर है द काफिले मुशरी तालिबान यो काफिला रवाना दा पागे की बुढ़ागान तालिबानम दी वाड़ा वाड़ा माशुमानम दी नो काफिला बदा गई पर अफ्तार दी खजो खावन रवानी पर सफर वाड़ा वाड़ा बची मसरे नले जाए पर कदम दी वाड़ा वाड़ा बची नमुगा द वड़ो तालिबानो चे पर सबक नहीं पोई अगमुगा अमीरान गणो का सबक मुकर्रर को चावे मुगा पर सबक नहीं पोई नो अज़्ज़ाइफ़ु अमीरुर रक्ब बोले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दयम मकसद व मंसूबात के दर तमेलु च मंसूबात जमा द मंसूब दा और मंसूब चूंकि मुज़क्कर लायाकिल न मुज़क्कर लायाकिल जमा फालिफ ते सर्रा दी मंसूब अगे तो कि मश्तमला अला अलमिल मफऊलियत क्या बद मफऊलियत पा अलामा बाने मुश्तमिली क्या फतहा दा प मुफरद मुनसरिफ की लका ज़रबतु ज़ैदन और दारंगी ये और नून दे प तस्निया की रअयतु मुस्लिमैनी रअयतु और ये और नून दे प जमा किम लेकिन फर्क थे द नून द तस्निये और ये नमा कबल ब मफ्तूही मुस्लिमैनी और दल तो मकसूरी मुस्लिमीना मुस्लिमी ना और दारंगी कसरा प जमा मुअन्नस सालिम के रअयतु मुस्लिमातिन और अलिफ के पास में से तो मुकब्बरों के रअयतु अबाका रअयतु अखाका अल अस्माउल मंसूबतु अगा अस्मा चे मंसूब रदी इसना अशरा किस्मन दा दूलस्ती और दा पततब्बु इस्तिक़रा सरा अरबो लटोली दी अरबो चे दा अस्माए मंसूबो ततब्बु इस्तिक़रा का प कुरान पाक व प हदीसु की और प अशआर दा अरबो के दा दूलस ब्यामुन तो दियार लसम निश्ता और कयो तालिब दियार लसम किस्म दा मंसूब ब्यामुन तो मंगा बोलते इनाम और कुछ कल कारबो की न तलाश कई के नाम हासिल कई अल मफऊल मुतलक मफऊल मुतलक व बिही व फीही व लहू व माहू वल हाल व तमीज वल मुस्तस्ना व इस्मु इन व अखवातिहा व खबर कान व अखवातिहा वल मंसूब बिला अल्लती लिनफिल जिन्स व खबर मा वला मुशब्बातैन बिलैसा दूल से दर तज़िक्र कल इजमालन उस तफसीलन दर तबयानी और दा लफ नशर मुरतब दे पे इजमाल की से मुकद्दम व तफसील के मक्का से आउलू नजर तवई अल मफऊल मुतलक मफूल मुतलक और मादर तवेलू चे शायर पिंदवाड़ा मफाइल पशेर के जमा कड़ी दी हमिद तो हमदन व हमीदन हामिदन और दारंगी रियायत शुक्री ही दहरन मदीदा हमिद तो हमदन दा हमदन मफूल मुतलक थे व हमीदन दा चकम ने मफूल माहूद है और हामिदन दा मफूल बिही दे हमिद तो हमदन हामिदन व हमीदन बाद में उसको किरे और रियायत शुक्री मफूल लहूद है और दहरन मदीदन मफूल फीद है मफूल मुतलक तो मफूल मुतलक वले वही जगह दी के कैद द बिही और द लहू और द फीही और द माहू न लगे दले मुतलक माना आजाद यानी दा मुक़य्यद बेक़ैदिन न दे मुक़य्यद बेक़ैदिन न दे वह हुआ दा मफूल मुतलक मसदरुन दा चे कमना मसदर दे और मुंगा वेलू चे मसदर आम दे चे हकीकतनी और को हुक्मनी न कयो सड़े तुराबन और जंदलन वही न दा तुराब खो मसदर न दे और जंदल अक्सर दा खैरों पर खलक मुस्तामली मतलब दे हलक का हलाकन खुदे दे हलाक का खुदे दे खाउर का खुदे दे पकाउला न जंदलन न ए उसिबत मुसीबतन बेमुसीबत ज़रबिल जनादिली बिमाना फ़ेलिन मज़कूरिन पमाना लागा फ़ेल सरा चकम मज़कूरिन क़ब्लहू चगब नदीन मखकीवी पमाना द फ़ेल सरा या शिब फ़ेल सरा
فعل اصالتن ذکر کو د شوی فعل د پاره مفعول مطلق را دی لکه انا ضارب زیدا ضربا انا ضارب زیدا ذوونکم زید لرا ضربا پوالو سره نو مفعول مطلق لکه چې د فعل لپاره راځي نو د شبه فعل لپاره مرادي نو فعل اصالتن ذکر کو او داسې فعل چې مذکور قبله چې هغه به د دنه مخکې مذکوري ويذكر او برابر خبر دا چې دا مذکور صراحتنی لکه ضربت ضربا یا حکمنی لکه فضرب الرقاب فضرب الرقاب کې مخکې فعل نشته لیکن مقدر ده فضربوا ضرب الرقاب فضربوا الله تعالی فرشتو ته جنگ چل خی د بدر جنگ ته چې الله تعالی فرشتي را لېږلي نو فرشتو ته چلو خیلو چې فضرب الرقاب پسټي وهي په جنگ کې پسټ چې گزار په دشمن کړو کار ختمي نو ويذكر للتاكيد د مفعول مطلق درې قسم دي کله د ذکر کېږي د پاره د تاکید مفعول مطلق په تاکید د پاره علی چې دا غ مدلول زائد نی په مدلول لفعل باندې دواړو معنی ضربت ضربا د ضربن او د ضربت کې چې کوم ضرب پروت د دواړو معنی د ما وهل کړو وهل دا د تاکید د پاره رالو او لبيان النوع یا به د پاره راځي د پاره د بیان د نوع که مدلول د هغه بیان د نوع وي که مدلول او معنا د هغه بیان د نوع وي لکه جلست جلستن زه په یو خاص قسم باندې ناستم د کې ناستو بل اقسام دي پرلتی دا چې کومه بل قسم ده او دارنګي خپل او درول دا بل دا کیناستو سے بلا اقسام دی نو په یو خاص قسم طریقې سره زناستومه یو د مربع کیناستل دا پرلتی وال یو د تشهود پشان کیناستل بلکې اقعاء القلب سپیچ ناسی دا دوارا خپی پورته کړی وي او الیتین پدمکه باندې لګېدلې وي مختلف اقسام دي د کیناستو نو د فعلة الوزن دا د نوع د پاره دی جلستو جلستن جلستو جلستن اکلتو اکلتن ما په خاصه طریقه باندې روټي خوړه بعض خلک پلاسو خوري څوک په چمچو باندې خوري د روټي د خوړلو مختلف طریقې دي یو امریکایی راغلو ډیره د مانو شو دی نو خار کې ولاړو دنیا تماشې ته هغه ډېر دنګمو لنګورو غونچې داسې نیولې او خړې داسې خلکو ته حیرانو چې دغه غان نسجو کړی دغه څه خورا لغم د خوراک یو طریقه خلکو دا غوړي ته د انګورو د خوراک طریقه نو خلکو مخکې آرامي ولاړو او دا غونچې داسې نیولې داسې خورا نو تمدان د خوراک یو طریقه ده د خوراک مختلفې طریقې دي اکلت اکلتن ما په خاصه طریقه باندې روټي خوړه په چمچ مې خوړه یا مې په لاس باندې خوړه عرب چیرې جو خوري کتري بودي ها پورا دا سنوي وایو دا لاس کې داسې انسان طبيعت خراب کی پورا او خلې ته سم استلای وړي وردن نه کوي وعلى كل حال دا خوراک نو فعلة الوزن دا د نوع د پار راځي او یا بدا عدد د پار لکه جلست جلستن دیو د ناستم جلست جلستین زدد لناستما نفحة العرب یو د العرب حوال وطن نفحة اليمن کتابونه دي په ادب کې نه هوته العرب هوتا سوای نفحة اليمن بمخکې خلکو نفحة اليمن پنځه باب ده او زبردست ادبي قصيدې پکې په خابه طالبانو نفحة اليمن وي موږ پنځه واړه باب ویلو او زبردست کتاب دې پکې عجائب او غرائب دي قسم پکې بیا مناظره ده د حکیم او د نجومي او د ګلاب او د ګل او د نرګس مناظره ده دواړه لګیا دي مناظرې کوي او بیا دین کې قسمه قسم اشعار دي ترکی اشعار دي لیشاد اذن الحشا شاعر رما او معشوقه رما ډېر بالکل بیمار کړه ده لیشاد اذن الحشا بالسحر من چشمانه فسرو کې جادو ده جادو را باندې کړه چشمان د فارسی لفظ ده دته تلمیع وای تلمیع دته وای چې شاعر په خپل شعر کې مختلفې جبه راړي نو الی شادن زما معشوقه ده اذن الحشا زما باطن بیمار کړه په ماینم او بالسحر او را باندې جادو کړه من چشمانه دسترګونه او وګدا قصیده ده پکې وای خندید مني موجبا خندید فارسی لفظ ده
माशुके खंदाओं को ताजुबे को व अजाबनी बेजुबानी पख्तल जबे माता जवाब राखो से जवाब राखो सन सब्र दन गित्ती उलर बुराह मुश्किल घत मसन बु इश्क दिल मेहनत उलर मां अंतम तुर्की तक होते हुए खंदीद मिन्नी मुजबन ताजुबे को व अजाबनी बेजुबानी से जवाब राखो सन सब्र दगर सबर आशक्त हुई सबर दगो सन सब्र दन गित्ती उलर बुराह मुश्किल घत मसन देशक लारा डेरा ग्राना दा कोर केना आशिकान चीना रबिया टोल तकलीफुना बर्दाश्त कई नो दे तो तलमीन हुई अजीबा अजीबा किसी दिन फतुल मन के तालिबान प्रोखो जका बेअदा बशवाड़ो अरबी वर्दीना और ना फतुल अरब हम डेर तालिबान लोगों में हुई हालांकि ना फतुल अरब हम बेहतरीन किताब दे नजमून बेल दे नसर बेल दे वाला कुल हाल खबर पर नफहतुन किरा नफहतुन माना योदल हवा अलवतल नफहा यनफहु माना हवा अलवतल नफहतुल इतर बैतर बुयल करालू वाला कुल हाल फालतुन दमरत पर वाली वक़द यकूनु कलना कल मफूल मुतलक मिन गैर लफ्ज़िल फ़ेल द गैर द लफ्ज़ द फ़ेल मफूल मुतलक और जो किस्म दे या बददो द फ़ेल लफ्ज़ योवी लक दरबतु ज़रबन या बगैरी कि गैरी ने या बखाली नमी या बजोहर द हुरूफ की तगायरी बजोहर द हुरूफ की लक क़अदतु जुलूसन द क़अदा जोहर काफ ऐन दाल ले और द जलसा जोहर जिम लाम सिन ले न तगायर आ गए बजोहर द हुरूफ की और द दौड़ माना होगा क़अदतु जुलूसन जुलूसन मफूल मुतलक द क़अदतु द पारा अगर के लफ्ज़ द जलसा बेल ले द क़अदा बेल ले लेकिन माना द दौड़ या वदा और यादा के पजोहर द हुरूफ के हो तगायर नहीं पबाब की भाई लका अम्बत अल्लाह नबातन अम्बत द इम्बात न दे नबात द नबता यम्बुतु न दे नो अम्बत मजीद दे नबातन मुजर्रद दे या लका वतबत्तल इलैहि तबतीला वतबत्तल इलैहि जोहर द हुरूफ हो दे बतला लेकिन तबत्तला द बाब तफाउल न दे और तब्तील बाब तफईल ले तबत्तल या तबत्तल तबत्तुलन अगर बाब तफाउल ले और तब्तील बाब तफईल ले निमादा को बेतीलाम कुआड़ू के मौजूद था लेकिन यह बाब तफाउल ले बल बाब तफईल ले जिन्हें वही वक़द यकूनु कल न कल वही मफूल मुतलक गैर द लफ्ज़ द फ़ेल मज़कूर ना नियाबा तगायर पर जो हर द हुरूफ की हुई लका क़अदतु जुलूसन द क़अदा बेल्टी की जो जलसा बेल दी लेकिन माना है वाला और या बदा तगायर पर बाप की भी हुरूफ हो गई लेकिन बाप तो बदली वो हम बता द बाब बात न दे न बता न बताया मुतो न सराइन शुरू न दे या लका व तबत्तल इलैहि तबतीला तबत्तल दा अमर दे तबत्तुल तफाउल बेल बाब दे और तबतील बाब तफईल ले लेकिन हुरूफ पर मगर बेतील अमर अगली ये गोया मफूल मुतलक या बा दासिरी च दफेल हो दे जोहरम योवी बाब बम योवी लका दरबतु ज़रबन अकल तो अकलन शरबतु शुरबन यादा च फर्क नहीं पमा बैन दफेल हो द मसदर की ये फर्क आम दे च जोहर द हुरूफ की लका जलस्तु क़ुऊदन या क़अदतु जुलूसन और यादा च बाब के बतागायुरी बला खबर और कमा कालियवी और जवादन हज़फन जाइज़न लका लिल कादिम खैर मकदमिन यो तालिब कमरी तरह मौत खैर मकदमिन बिदल तकरीने हालिया न कदा तालिब लग गया दे रवान दे और कदिमा यकदमु माना रातल नुमा वरते खैर मकदमिन यानी कदिम तकुदूमन खैर मकदमिन रातल मुबारक शा खैर रागली कदिम तकुदूमन खैर मकदमिन तो फिर खैर मकदमिन वे ये मतलब दे कदिम ता कुदूमन खैर मकदमिन दारात लिल मुबारक शा लिल कादिम खैर मकदमिन दल तकरीना हालिया दा जगह का सड़े बाकायदा कदमुना अली और आदि कदिमा यकदमु मने हो दे तरात लिल मुदल के दा खैर मकदमिन दा मफूल मुतलक तो दा फ़ेल महज़ूफ ते कदिम ता कुदूमन खैर मकदमिन व वजूबन और कल ना कल बदल फ़ेल हदफ की हज़्फ़ वजूबी सरा और हज़्फ़ वजूबी पर दो किस्म दे यो समाई दे बल क़यासी दे
سماعي هغه ته وایي چې د عربونه موږ دغه شی اورېدلي دي چې هغه دې سره فعل نه ذکر کوي. قیاسي دې ته وایي چې د قانون د وجې نه حذف کړي. نو په قیاسي باندې نورم قیاس کولی شي بیا، او په سماعي باندې نشي قیاس کولی. عربونه مو دا اورېدلي بس نور به نه اورېدلي. امور سماعیه هغې ته وایي چې هغې تعلق د سماع سره وي. سماعن او دا سماعن چې موږ د عربونه اورېدلي ولې حذف کوي؟ د تخفیف د وجې نه. بعض مصادر په عربو کې کثیر الاستعمال دي او کثرت استعمال تقاضا د تخفیف کوي. کثرت استعمال تقاضا د تخفیف کوي. لکه سقیان عرب چې چاته دعا کوي نو ورته سقیان وایي. سمانا سقاک الله سقیان، الله تعالی دې تا سیرابه کې په سیرابه کولو سره. یو طالب ته کټوره اوبه ورکړي نو دا چا چې اوبه وڅښلو نو هغه ته وایي سقیان، یعنې سقا خدای دې تا ته د زمزم اوبه نصیبه کړي یا د کوثر اوبه دې نصیبه کړي. نو عرب د سقیان دعا کوي. شکرن چا در سره خو کو ته ورته एकदम شکرن یعنی شکرتو کا شکرن زستا شکریہ ادا کوم. اکثر شکریہ خلق ډیر ادا کوي، ډیر موږ وایو کنه شکریہ، صرف شکریہ وایو یعنی میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. ندام کثیر استعمال ده نو دغه جمله خلق نه شکریہ شکریہ موږ خلق وایو شکریہ کنه وایو. دارنګ حمدن یعنی حمدت حمدن حمدت حمدن موږ الله تعالی تعریف کوو. راعین یو طالب بل طالب ته دعا کوي راعین یعنی رعاک الله راعین، الله دې ستا راعي او حافظ شي، خدای دې ستا حفاظت څه کوي وکړي. خپل درته ټول معنا کوي چې سقاک الله سقیا، شکرتک شکرا، حمدتک حمدا، رعاک الله راعیا. دا موږ د عربو نه اورو، عرب دا دغه استعمالوي. او یا به چې کوم قیاسي وي یا به هغه قیاسي وي او د قیاسي دپاره دلته کې د مثال رانوړو په مفعول به باندې د قیاس کو چې په هغې باندې قیاس کا. فصل المفعول به بل منصوباتنا مفعول به ده او مفعول به مفعول مطلق پسې راوړلو او په نورو باندې چې کوم نه مقدم کړلو ځکه چې د فعل سره شدید الاتصال بعد افعال د مفعول نه بغیر معنا نه ورکوي. لکه ضربا زیدون عمرا، ضربا زیدون عمرا متعدی بیا په درې قسمه دی. یو متعدی به یک مفعول لکه ضربا زیدون عمرا، یو متعدی به دو مفعول لکه اعطیت زیدن درهما، ما زید ته روپۍ ورکړي وو نو زیدن مفعول اول او درهمن یا به هغه درو مفعول ته متعدی وي. لکه اعلم زیدن عمرا بکرا فاضلا، اعلم زیدن عمرا بکرا فاضلا. زید امر ته وی چې ظالمه بکر فاضل نه ګوره د سره خبرې مو کور او بدلی سي ته سره جدا د منیا طالب دې ظالم خو دورم کړی دا د سره 50 مای مکورا غیر باندې کې بعد مولا ډېر تکړی او دا ته نه طالب کې ډېر خارختي لکه دا نه څه مسالې ذکرې نو کته مولا سره 50 مای کوي د ظالمه خو فاضل نه ته خو دا ته نحوی طالب چکشا باس ور سره مکوا. اعلم زیدون عمرا بکرا فاضلا، بکر فاضل له نو درې مفعول او مختل نو چونکی مفعول به د فعل سره شدید الاتصال له دی وجنه مفعول مطلق پسې ذکر کو یا دی وجنه دا چې کومه مقدم کو چې دا معمول لفعل بالذات، دا معمول لفعل بالذات ضربا زیدون عمرا. او دا نور مفاعیل اغا مفعول بالواسطوی، مفعول چې کومه بالواسطوی هغه کې بدرور واو راړي لکه جاء البرد والجبات واو په معنا د مهاجر راړو یا په کې فی راړي لکه جلست فی المسجد مفعول فی ده لیکن په واسطه فی سره عمل پکې شوی دی. او دارنګه مفعول له کوم کله لام سرګن شي ضربت تعذيبا کله وی ضربت للتعذيب. د مفعول به کې توسط حرف جر نشته بالذات اور تفعیل متوجه ده ضربا زید عمرا نو دی وجنه مقدم کو. المفعول به اصل کده المفعول به معنا ده الذي فعل به. مفعول به هغه چې هغه باندې کار واقع وي، مفعول به هغه ته چې هغه باندې کار واقع وي. نو المفعول په معنا ده الذي فعل نو دا د به ضمیر ال تراجی ده، دا د به ضمیر په المفعول به کې دا د ال تراجی ده
یعنی الذي فعل به هغه سړی چې چا سره ضربه زیدون امرن کې چا په سر ګزارونه راغلي دا امرن نو دا مفعول به ده ځکه ضرب په ده واقع ده ضرب په ده باندې واقع ده اکلت الخبز اکل په چا واقع ده په ډوډۍ باندې ظلم کو په غاښونو کې دل دل کا وهو اسم ما وقع عليه فعل الفاعل دا اسم دا هغه سیز ده چې واقع شوی په هغې باندې فعل د فاعل اسم ما دا اسم دا هغه سیز ده اسم ته چې رالو نو د زید مصداق ته ووتو په ضربا یو طالب وی ضربت زیدن لن مثال درته راوړم ضربت زیدن کې زید پر دا سړی عبدالقهار ورنه ذکر کو ضربت عبدالقهار نو اوس دا عبدالقهار مفعول به ده او کنا دا نوم چې دلته ذکر دی عبدالقهار نوم ده او مصداق دا ده دا مصداق ته یو نومي او یو دا نوم په خارج کې مصداقي نو دې صورت کې مفعول به دا عبدالقهار دا ټکی ده دا فعل دا عبدالدې په ترکیب کې دا مفعول به ده په ترکیب کې څه ده نو د دې چې کوم نوم ده په ترکیب مفعول به ده اگر چې په خارج کې ضرب پچا واقع ده عبدالقهار خو معنی والا عبدالقهار دلته ما خو هغه نه ډز نه دی نو په لفظ کې په ترکیب کې د عبدالقهار هغه لفظ مفعول به ده او په خارج کې ضرب واقع په ده باندې ده د دې وجنه اسم وي وهو دا مفعول به نحوی چې ده دا اسم دا هغه سړی ده چې په چا باندې فعل واقع وي اکلت الخبز کې دا الخبز په ترکیب کې مفعول به ده اگر چې دا الخبز مصداق هغه ډوډۍ ده چې د مطبخ نه مرو چې تکړی ده وقع عليه چې واقع به په ده باندې عليه چې وي نو مفعول له او مفعول فيه ته وته مفعول له او مفعول فيه ته وته او چې دا وي چې واقع وي په ده باندې فعل د فاعل نو مفعول مطلق ته وته په مفعول مطلق باندې فعل د فاعل نه واقع او لك ضربا زيد عمرا لك ضربا زيد عمرا نو دا زید ضربا د پر فاعل له عمرا دا چې کوم نه مفعول به دی ځکه چې دا عمرا دا هغه عمر د پر نوم د چې د چا په کفاره باندې گزار راغله ده ضربت عبدالقهار نو دا عبدالقهار نوم ده دا هغه سړی د پاره چې د چا په سر گزار راغله ده نو اسم دا هغه ده چې وقع عليه چې واقعي پاغه باندې فعل فاعل او دا وقعنا مراد وقوع د نسبت ده چې نسبت ته فعل ورته شوی برابر خبر ده چې ایجابني او کسلبني نو په ضربت زیدن کې نسبت ته ضرب زید ته ایجابن ده او په ما ضربت زیدن کې سلبن ده نو سالبي موجبي دواړو ته شامل شو وقد يتقدم او کله نه کله به مفعول مقدمي په فاعل باندې کله مفعول په فاعل باندې مقدم راځي ځکه چې التباس نشتا ځکه چې التباس د فاعل اعراب د رفع ده او د مفعول اعراب نصب ده نو دی وجنه دواړو باندې خپل جنډې ولاړې دي نو لکه ضربا عمرا زید ضربا عمرا او کو یو ده کې اعراب د دواړو تقدیری دي دا به تقدیم د فاعل واجبي یا به تقدیم د فاعل لکه ضربا موسی عیسی درونه دی او موسی خان دی بل عیسی خان دی نو موسی خان مشر دی نو دا کشر وروالو نو نو ضربا موسی عیسی ضربا موسی ولی کدا سره ضربا عیسی موسی پتہ بنا لگی کله نه کله ورکه طالب لگی مشرور وای نو دی وجه چې کوم فاعل له وجوبن به مقدم کې کوم مقدم نه کینو دا التباس راځي لیکن کم ده کې چې اعراب لفظا موجودي په پټو سترګو فاعل رستو کا ځکه چې دا رفع دلیل د دې خبره ده چې دا فاعل له نو دې درته وایي چې وقد يتقدم کله کله مفعول به مقدم کیږي على الفاعل په فاعل باندې لکه ضربا عمرا زید بلکې کله نه کله دغه مفعول به په فعل او فاعل دوه باندې مقدم کیږي تلا یو یاد کله نه کله په دوه باندې مقدم شي مفعول به په فعل باندې مقدم او په فاعل
لك وجه الحبيب اتمنى، وجه الحبيب اتمنى د معشوقې د مخ تمنا لرم چې ودل مې وکته. یو شاعر نه معشوقه تلی و یاره به بیا هم چرته معشوقه وینم، بیا هم چرته معشوقه وینم. وجه الحبيب اتمنى يعني اتمنى وجه الحبيب، وجه الحبيب مفعول به ده مضاف مضاف الیه مفعول به مقدم، او اتمنى فعل فاعل مؤخر ځکه چې فعل قوي العمل له نه ده په معمول مقدم او مؤخر دواړو کې یکسان عمل کوي، دواړو کې یکسان عمل کوي. وقد يجمع الله الشتيتين بعدما يظنان كل الظن الا تلاقيا. عاشق نه معشوقه جدا وا دی بیا وکتا او ویلی چې وقد يجمع الله الشتيتين، کله الله تعالی جمع کی دو دور استاده، دو دور استاده الله تعالی یو دی کی بعدما يظنان كل الظن د دوړ دا یقین چې بیا ملاقات ورشي. لیکن الحي يشوف الحي چې سره ژوندې ویني او چې نه تحت التراب بیا نه ویني، دا قیامت پر دی ویني. عربو الحي يشوف الحي ژوندې ویني. وقد يجمع الله الشتيتين، کله الله تعالی جمع کی دو استاده بعدما يظنان كل الظن. نشاعر عاشق وی وجه الحبيب اتمنى، دا حبيب مخ تمنا لرم چې اورد مې وکته. یو دل موږ مکه مکرمه کې دا دمنه قاضي انوار الدین صاحب راغلون دی، ما د رابطې او جلسې ته بوتلو. جلسه چې ختمه شو په پورو کوزیدونو یو عالم چې هغه یو زمانہ کې ما کتلو، داغه خبره ما ورته ما قایسه تیرا خدای مې نه غلطی، دا قاضي معوض عوس د مصری عالم عقبه کې ما کتلو. د بیا مې لاس دولس کاله پس داغه आवाज واورېدو. خیر چې کوم شمه نو سره ترغاړه وته نو دې مواد تیارو دا आवाज نه پیژنه یکدم دا شعر وي. وقد يجمع الله الشتيتين بعدما يظنان كل الظن الا تلاقي. قیمتي شعر کله کله الله تعالی دو دور استاده یو ځای کې دا خیالي بیا بلا پجن کې یو بلوینو یا نه. خیر دا خو مې څه خبره رااله. اصل کې وجه الحبيب اتمنى مفعول هغه په دوړو باندې مقدم کو ځکه فعل قوي العمل له. وقد يحذف فعله کله کله حذف کیږي فعل ده، کله کله فعل ده مفعول به حذف شي لقيام قرینه به موجوده، جوازا حذفا جائزا. جوازا معنا حذفا جائزا، دا جوازا مفعول مطلق ده په اعتبار د موصوف محذوف سره. وقد يحذف فعله لقيام قرينة حذفا جائزا لك زيدا، فجواب دا هغه چا کې چې من اضربو. یو طالب تانه تپوس کوي من اضربو جی سو کو واما، یو طالب تانه تپوس کوي من اضربو تورته زیدن یعنی اضرب زیدن. نو اضرب دلته کې حذف شو په قرینه مقالیه سره، دلته قرینه مقالیه موجوده ده. تانه چې سړی تپوس کو من اضربو سو کو وام نو تا ورته وی زیدن. نو مذکور فی السؤال کلمات فی الجواب، مذکور فی السؤال کلمات فی الجواب یعنی اضرب زیدن. یو طالب بل طالب ته وی ماذا آکل سوخرم، طالب بل طالب ته وی سوخرم، ناغه ورته وی الحلوا. حلوا دا کړه ظالمه دا اخره کړه نور لا سخري کانی خوري. الحلوا یعنی کل الحلوا چې نزل کې مذکور فی السؤال کل معاد فی الجواب نزل قرینه مقالیه ده. قول هغه ورته چې من اضربو. یو طالب سره 15 روپۍ شي وي نو تماچه پیغشتي و او هغه دا چرایز کارتوس په خپل 15 روپۍ په خوا دا تماچه کېده، دا غټ کارتوس چرایز به خورو. دا بل طالب ته وای څوک درته مړکم سړی ته خیال کا ظالمه پیله خو دې 15 روپۍ چرته دا کړی دي نو تماچه دې د پاره بل طالب ورته غرق شدان قاتل کې جهنمی کې. نو بعد طالب کې بیا خارخ چې 15 روپۍ جیب کې راشي نو بیا نشد شراب کې راغلی. ځکه الله تعالی باندې کسان ته پیسې نه ورکړي. ولو بسط الله رزق لعباده
لبغو فی الارض گنجے کو خدا ناخن نہ دے دے خدا خپل د سر پوستکے ټولوالو دی والا کل حال قرینه مقالیه دلته موجوده ده من اضربو سوق چکم نن هو هم نغبل ورته لك زید هو مذکور فی السؤال دا قرینه مقالیه شو یا با قرینه حالیه وی قرینه حالیه یو سره د احرام دو صادره را پورته کړی دي او دلته کې پغاړه کې یو ګوډه غونه چولای کې خلک پاسپورت دی نو تورته مکه ته یعنی تريد مکه ته مکه ته دي ځکه د احرام جامع خو خلک حاجی دان سره وړي نو معلومیږي د پیښور وایړه کې جوړي احرام نو تورته صرف وي مکه ته یعنی تريد مکه ته یا تسافر مکه ته دغه هغه حالت پدې باندې دال چې یار خانه کعبه تاوان خانه کعبه سو رواني نو د احرام جامع ور سره ضروری وي او یو غاړه کې بوجګي غونه مچله کې پاسپورت پروتي نو ورته مکه ته اے تريد مکه ته یا تسافر مکه ته نو مکه ته مفعول به ده او هغه فعل د قیام د قرینه حالینا رنگ را ببي حال را مپورس هغه چې کوم دنو د احرام جامع چولی یا دو صادره په مټه دي معلومیږي دا خانه کعبه ته روان دي داغه حالت د دې خبرې غمازي کوي چې سره لګیا دی عمره ته دی حج ته د تورته مکه ته یعنی تريد مکه ته دلته قرینه حالیه ده حالت تا چې هغه د احرام د صادره پدان اچولی یا د صادره واغستی وی لمبل او تو ورته مکه ته اے تريد مکه ته لك زيدن فجواب ده من قال من اضرب دلته قرینه مقالیه ده لکه چې مذکور فی السؤال کلمات فی الجواب بس ته